درس جهان دې د شيګنو پور وړې درس جهان دې د شيګنو پور وړې محمد تا د خدای پیغام را وړې د افغانستان د ملي ټلویزیون ډېر قدرمن لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ درنو لیدونکو دا مدینه منوره دا اوس په حرم شریف کې ولاړ دا حج سبان چې تاسو ګوري دا قطار چې ولاړ دی دوی ریاض الجنة ته لوی انتظار بس ریاض الجنة په حرم شریف کې د حضور صلی الله علیه وسلم د روضې او منبر ترمنځ هغه ځمکه ده چې د جنت باغچه ورته ویل شوې ده هر کال د نړۍ له مختلفو اسلامي هیوادونو څخه په سلګونو زره حاجیان په دغه مراسمو کې ګډون کوي او دا هغه ځای دی چې دلته عام خلک یا هر څوک په هر وخت کې نشي ورتلی د دې لپاره باید نوبت ونیول شي او د هغه د حج لپاره کومې کمیټې چې دي هغوی یوه کمیټه د همدې لپاره ځانګړې شوې ده خلک ریاض الجنة ته بولي خو تر ټولو مهمه او جالبه خبره دا ده چې دغه سلګونو زره خلکو ته نوبت ورسیږي او هر یو دوه ځله دلته ګډون کوي تاسو دغه پروګرام تر سره وګورئ د افغان حاجانو هم دغه برخه کې یو کاروان برابر کړی دی ترڅو ریاض الجنة ته ویسي دغه برخه را سره وګورئ محمد تا د خدای پیغام را وړې محمد تا د خدای پیغام را وړې پوبت حاکین درستا د پرتم وا بل پروت پر بوتانو د حرم وا ساده نور نه خور پښو مدم درود شریف ډیر وایاسیس اوله ته دعاګانې خوین د زانو او د وطن د ټول مسلمانانو لپاره دعا کوي درود شریف ډیر وایاس پر لارې او ډیر دعا ادب ازي نور ارمان دا بوجل شنیم ګړې حمید و مصلی اما بعد على رسول الله صلی الله علیه وسلم بین بیتی و بین منبری روضتم من ریاض الجنة او كما قال رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وسی من ولاریو دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی روضی مبارک قات ولاریو دلتا په دی مسجد نبوی کې یو ځای دی دی روضۃ الجنة په نوم باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی ځای متعلق فرمایلی و چې زما دی منبر او زما دی کور ترمیان ساحات دا دی جنت له باغچو څخه یوه باغچه ده دغه ځای ته د دنیا مسلمانان خواري کوي چې ځانونه داخل کړي ځکه دغه ټوټه ځمکه دی جنت ځمکه ده لکه څنګه چې احد غر هغه د جنت له غرونو نه یو غر بلل کیږي او د زمزم اوبو چینه دا دی جنت له چینو نه یوه چینه بلل کیږي او همدارنګې حجر الاسود د جنت له کاڼو نه یو کاڼی بلل کیږي دغه ټوټه ځمکه هم د جنت یوه برخه ده په همدې اساس باندې د دنیا مسلمانان کوشش کوي چې په دې ځای کې یو دوه رکعته نفل ادا کړي نو د افغانستان حجاج هم دغه ځای ته په لوړ افتخار باندې داخلیږي او ډېر په تلوسه باندې دغه ځای ته داخلیږي لله الحمد سعودي حکومت له خوا نه خو هر مملکت ته سهم ورکول کیږي زموږ د افغانستان حجاجو ته هم ځانګړی سهم راکړل شوی دی دغه سهم بیا روزانه موږ په مختلفو وختونو کې درې درې سوه څلور څلور سوه جوپی برابرو کله کله په یو ځل باندې اته سوه حجاج کرام هم موږ تنظیموو او بیا د یو خاص میکانیزم له مخې د یو خاص پلان او ترتیب له مخې دا موږ ریاض الجنة ته خو ډېر آرام او امن فضا کې داخلوو چې کومه ګډوډي هم رامنځته نه شي د دې لپاره زموږ یو ګروپ د مناسکو د کمیټې له خوا څخه یو ګروپ هغه موظف شوی دی دوی ډېر په اخلاص باندې زموږ د حجاجو کرامو خدمت په مخ باندې وړي او د دوی کار دا دی چې په دې پروسه کې کومه ګډوډي رامنځته نه شي نو د دې لپاره معلمین هغه خاص رول ادا کوي او د معلمینو نه موږ کله کله یو تعهد او اقرار هم اخلو چې دای مکلف دی په دې باندې چې د ده اړوند پنځه څلوېښت حجاج کرام هغه له ریاض الجنة پاتې نه شي او په دې سعادت کې هر یو برخمن وګرځېږي او ورسره تر څنګ ډېر ډېری نظم و ضبط هم د دوی په غاړه باندې وي او د زنانو د لپاره بیا ځانګړی وخت موږ په پام کې لرو د سعودي حکومت له خوا نه زموږ سره په همغږۍ باندې ځانګړي وختونه دي چې په هغې کې یوازې زنانه بیا کولی شي چې ریاض الجنة ته داخل شي تر دې دمه چې دا موږ له تاسو سره خبره کوو لله الحمد افغانستان له حجاجو څخه تر نهو زرو حجاجو کرامو څخه
یعنی 9000 حجاج کرام ریاض الجنة ته داخل شوی دی. لله الحمد او دغه لړۍ روانه ده. دین اسلام دی په ادیانو کې مینځ غړې محمد تا د خدای پیغام راوړې محمد تا د خدای پیغام